Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ملګر مرتضی امان یم اور جو پی ربیع تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. ډیر ملګر ویل چې مرتضی بای د رحمان کالونی وزیت را ته راکه دا په کم روډ باندې دی نو روان یم رحمان کالونی دا چرته چې بدریو کالو انسټالمنټ باندې تاسو ته پلاټونه هم ملاوی دی شي او کورونه هم ملاوی دی شي. صرف اور صرف 4.5 لاکھ روپے باندې فی مرلا هغه هم د دریو کالو په انسټالمنټ باندې. پنج مرلی تاسو اخلی یا 22.5 لاکھ روپے دی او تین مرلی اخلی 13.5 لاکھ روپے دی. د تین مرلو 9000 ماهانه کیست دی او د پنج مرلو 15000 ماهانه کیست دی. دا په جګې روډ دی څنګه چې تاسو د تبلیغي مرکز نه د چرګانو چوک نه تبلیغي مرکز طرف ته چې راځئ نو دا هغه روډ دی په جګې روډ مخکې فقیر کلی راځي ورپسې چولی بازار راځي اور چولی بازار سره خوا کې چې کوم دی دن رحمان کالونی ده. نو مونږ سره اوسئ راځئ تاسو ته وزټ درکوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګر مرتضی امان یم اور یو بیر بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. دا محل موجود یم رحمان کالونی کې کم کې چې د دریو کالو په آسان اقساط باندې پلاٹس هم موجود دي ورسره کورونه هم موجود دي. کیمرامین صاحب لګ دی خو راشي تاسو جی جی کې ودرې گئی. اول خټول نه پہلا چې کوم دی دا مین دار چې کوم دی دادی ته شو کوي 25 فٹ چې کوم دی مین دار روډ دی. اور یہ 25 فٹ چکم روڈ دے دا بتاؤ سر بالکل کارپیٹڈ ملاوے گی. دا مونگ سرا 10 مرلے کور دے اور سرا خواہ کے دا یو مونگ سرا 9 مرلے کور دیا. دا ہم دا سیل دی دا درو کالو پا انسٹالمنٹ باندے دے سرا سرا دونی مرلے کورونا دو چکم دی دا تیار شوی دی دا مونگ خرس کردی دی. یو ملگلے ہوئی چھ مونگ لے تیار کنو اغلا ہم مونگ تیارا ہوا. خجی دا 25 فٹ روڈ دے دا بتاؤ سر کارپیٹڈ کی گی چار دیوالی بکی گی باؤنڈری وال بتاؤ سر لگ گی دینا علاوہ سے کم دے سیوریج سسٹم بتاؤ سر برابری گی اور ہاں غزے کے کم دے مین کمرشل ایریا دا سکول جماعت او کالج یونیورسٹی ٹول فیسلٹیز میں انشاءاللہ تاسو ته دل تک ملاوی گیا یو گیٹ اٹ سوسائٹی بوی صرف اور صرف 4.5 لاکھ روپے مرلا دا د دریو کالو پا انسٹالمنٹ باندیا 2.5 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ ورکی پنج مرلو پلاٹ کی اور دے سر چکم دے 15000 ماہانہ قسط ورکوئی اور دا دی لوکیشن مین پچا کے روڈ باندھ چرکری نمک کی چولی بازار دے چولی بازار سردن رحمان کالونی دا. ڈیر خبریں نہ کو باقی بتاؤ سلا وزٹ در کو پتہ نمبر باندھ رابطہ ہو کوئی دا چینل سبسکرائب کوئی پیج فالو کوئی ان شاء اللہ نور خبریں آفس کے کہ آفس تک وزٹ ہو کوئی ڈیرا مننا.